Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear student. Nan zamun kam topic de aga characteristic of enzyme de ya property of enzyme de sahi da tas tamun bar bar wa chi enzyme se de yo dead speed of the rate of biochemical reaction sahi da kho mang la khabar kalo chi enzyme chi gam de yo reaction ki chi gam de saki gi matlab da ga reaction chi gam de tezi khpakhpar pae ki nahi uski ga na baki sa akhli se without being permanent alternate in the process se da mung bar bar wayu da shan mung banan characteristic the enzyme wayu all point da ga vel le chi enzyme chikam de pakhpala no net change occur in the enzyme ko sa tabdili wa tabdili narazi occur in enzyme during the reaction par reaction pa dauran ki pa enzyme ki is qisma change narazi khudai kar de chi reaction chikam de aga tizai zaka کچرته یو ریاکشن چې کوم دی هغه په 10 جول کې کیږي د چې کوم دی په 1 سیکنډ کې وکی یا د انزایم کار د چیو ریاکشن چې کوم دی دا غي سپیډ چې کوم دی تیزول منتفت سپیډ اف کیمیکل ریاکشن چې د انزایم کار دی چیو د ریاکشن چې کوم دی سپیډ چې کوم دی هغه تیزول صحیح ده مونږ بار بار ویلیو چې دا یو بایولوژیکل کیټالیسټ دی چې د سپیډ اف د ریټ اف بایو کیمیکل reaction them bar bar value was there they require in a minute amount says with up a minute ki second ki chikal enzyme chikam de as ki enzyme chikal pa da reaction ki add ki gi nu saki gi da reaction chikam de pa second ki gi pa minute ki gi sahi da with they are highly specific in their action tas da wo chi da har enzyme chikam de yo khpal kar de like a protein wale pa ki protease enzyme de sahi da دغه شانتی کاربوہائیڈریٹ چکم دے ایم ایل ایز دے صحیح ده دغه شانتی لیفیڈ چکم دے لائکیز چکم دے یوس کی داغی چکم دے سپیسیفک د هر انزایم یو سپیسیفک کار دے صحیح ده لکه تاسو پروټین وګورئ صحیح ده د پروټین چکم دے پاک یو انزایم دے صحیح ده پروټیز دغه خپل کار دے یا سٹمک کی تاسو وګورئ پیپسین چکم دے دا انزایم دے اپ سٹمک کی کار کوي ٹرپسن چکم دا بل انزائم دے دا پا سمال انڈسٹینڈ کی کار کے نو دا ہر انزائم چکم دے یو خپل سپیسیفک ایکشن دے دے آر افیکٹڈ بائی ٹمپریچر انزائم چکم دے سے کئی افیکٹڈ کئی ٹمپریچر ہم کئی دا با انشاءاللہ ڈیٹیل سر بیا منگوائیو چی دے انزائم آفٹیمم ٹمپریچر سے دے لکہ زمان دے یومن باڈی ہو گو رہی 37 ڈگری دے دا آفٹیمم دے کلر دینے سے وا کی گی انزائم چکم دے آب ڈی نیچر کی گی ڈسٹرائی کی گی با دا با انشاءاللہ ڈیٹیل سر وائیو پل خبر تاسو دا کې چې دے آر افیکٹڈ بائی پی ایچ چې دے سکے پی ایچ تاسو وګورئ صحیح پاور آف ہائیڈروجن چې کوم دے مختلف قسم تاسو وګورئ نو صحیح دا د پیپسین تاسو وګورئ دا غی پی ایچ څه دے د ٹرپسین چې کوم دے دا غی پی ایچ وګورئ ہائی ہائی دے د پیپسین چې کوم دے اغه لوی دے لو دے صحیح دا نو به انشاء اللہ ڈیٹیل سر به خدا یو کریکٹرسٹک د دی هم دی صحیح دا سم کیٹلسٹ ریورسیبل ریئیکشن دی سچ چې کوم دی هغه ریورسیبللی لکه اے پلس بی دینه سی راکړو او د سی نه بیا واپس اے سی از اکول ٹو اے پلس بی داسې دی دا چې ریئیکشن دی دینه پروډکټ جوړ شو د پروډکټ نه واپس چې کوم دی ریئیکشن جوړ دی یو ریورسیبل ریئیکشن دی صحیح ده سم انزایم چې کوم دی سم ریکوا کو انزایم دی صحیح ده کو انزایم چې کوم دی سې انزایم دی کو انزایم چې کوم دی موږ سې ویلو دا هغه انزایم دی چې دی لوزلی اٹیج دی صحیح ده دے آر انہیبیٹڈ بائی انہیبیٹر صحیح ده لکه تاسو وګورئ سه انزایم چې کوم دی لکه موږ مختلف قسم وګورو تاسو به په دا کې لیدلی یو اکټیویټری یو انہیبیټری اکټیویټر مطلب دا دی چې د انزایم څه کول یو سپیډ سرټن سبسټان چې کوم دی هغه ته څه ویل اکټیویټر صحیح ده سپیډ چې کوم دی تیز او وایل د ادر تاسو انہیبیټر څه شی دی انہیبیټر چې کله موږ تاسو اگزامپل درکو تاسو به کورون کې به ډنډو هغه فینی پنکه به تاسو دلې هغه هم تیزولی شي هم یې روکولی شي نو دغه شیان داسې دی دا اکټیویټر او انہیبیټر هم دی صحیح ده دغه شیان کوپیکټر څه ته ویلی شي کوپیکټر یو نان پروټین پارټ لکه تاسو ګورئ دا پروټین پارټ دی دی سر اٹیج دے نان پروٹین پارٹ اٹیج دے دا نان پروٹین پارٹ دے او دا انزائم دے دا پروٹین پارٹ انزائم فاسے پروٹین دے دا پروٹین پارٹ دے دا او دا نان پروٹین پارٹ دے
دي د سره دي دوي شي كوفاكتور دي د سره شي كوفاكتور دلته تاسو اوس دلته وګورئ چې كوفاكتور څه ته جسم انزایم ریکوار نان پروتین ار آیان چې سو څه انزایم دا چې هغه نان پروتین پارټي یا مالیکیو یا آینه د سره آی ته كوفاكتور كوفاكتور په جندو چې دا پروتین پارټ ته دي سر اٹیچ دی نان پروتین پارٹ دي د سره شي دي ته شي كوفاكتور اس طرح سے کوپیکٹر چکن دی ٹو ٹائپ دی یو آرگینک سوری پروسٹیٹک گروپ تے پروسٹیٹک دیتے ویلے شی چی او انزائم چکن دی انزائم اغا سدے بالکل ٹائٹلی بانڈے ٹائٹلی صحیح دا یو اگزامپل بمونگ دلتا واخلو پا دی سر یو انزائم چکن دی اغا اٹیج دے وہ بالکل ٹائٹلی صحیح دا نو دیتے سے لیشی دیتے رہی کی پروسٹیٹک گروپ ہوتے ویلے شی اور کو انزائم سے تے ویلے شی دا لوز لیا ٹے جی لکا اگزامپل بمگ دا الواخ لو دستا سر انزائم دے صحیح دا لوز لیا ٹے جی لکا تا مو ڈائیگرام گورو دا شان لوزلی چکم دے اٹھے چی آئے دیسے کو انزائم اور پروسٹیٹک تاس اگو رہی پروسٹیٹک تاس تو منگو ہوئی چی آغا سی آ بالکل ٹائٹلی اٹھے جی ٹائٹلی اٹھے جی نیتے سر دیتے ویلے شی پروسٹیٹک گروف اور کو انزائم تاس اگو آغا لوزلی چکم دے آغا اٹھے جی کوپیکٹر لوزلی بانڈ تو انزائم دے آر کار کو انزائم دیتے سر ویلے شی دیتے ویلے شی کو انزائم صحیح دا وس منگوی چی انزائم چی کم دے چی کل پسل کی دن دے نو اگر سر چی انٹرا سیلولر یا انڈو انزائم ملے شی او بل انزائم چی کم دے اگر کل دے سل نا چی کم دے باہری صحیح دا لکا سٹمک کی اگو رہی دا اس پسل کی دن نا دا انٹرا مطلب سے پسل کی دن نا لکا مائٹوکانڈیا سائٹوپلازم تاس اگو دا غشن خوص تاس تو دا وہی چی سم انزائم چی کم دے آغا دا سن باہری لکا سٹمک کی اگو رہی سمال انڈرسٹینڈ کی اگو رہی دا سی دا ایکسٹرا دا سن چی کم دے آغا باہر دی دی دا سی ایکزو انزائم دی دا سی لیشی دی تیرے شی ایکزو انزائم مانگا کریکٹرسٹک ہوئی دوبارہ بھی ریفیٹ کو چی کریکٹرسٹ دا انزائم سی دی خصوصیات دا غیر پراپرٹی سی دی مانگتا سی چی انزائم چی کم دے پا د یو ریئیکشن چې کوم دی تیزی خو پخپله به کې نه یوز کیږي نه به کې صحیح ده نه یوز کیږي په پخپله خو د یو ریئیکشن چې کوم دی هغه تیزی دی چې کوم دی یو سپیسیفک ایکشن به د دې به یو خاص پی ایچ وي د دې به یو خاص ټمپریچر وي چې کله د هغې ټمپریچر نورم سوا کیږي نو انزایم چې کوم دی هغه به ډیډ کیږي هغه به تباہ کیږي صحیح ده سه انزایم چې کوم دی هغه انهبیټر دی سه ایکټیویټر دی صحیح ده جو کمی دے شی ام سے بعد کے دے شی دا شان سے چکم دی کوپیکٹر دی کوپیکٹر منگ مطلب یو چنا دا یو پروٹین پارٹ تے اور دی سرا اٹیج دے نان پروٹین پارٹ دا سے شو دا کوپیکٹر شو دا شان منگ تا ستا بیا ہوئی پروسٹیٹک گروپ ستا ویلے شی دا کوپیکٹر دو ٹائپ تی دا یو دا سی انزائم دے چندو چکم دے سی دو لوزلی سوری ٹائٹلی تب ڈائیگرام کیوں گور رہے دو چکم دے ٹائٹلی اٹیچ جی صحیح دان دب پروسٹیٹک دے کو انزائم اسو گور رہی کو انزائم چکم دے تاس لبا ہوں اگزامپل دور کون چی دا لوزلی چکم دے کو انزائم چکم دے آغا سی لوزلی اٹیچ جی صحیح دا آغا شانتی لوزلی اٹیچ جن دی تسویلی چی دور کو انزائم بیا منگا ہوئی چی انڈو انزائم سے تولی شی چی مطلب پسل کی دن نے مائٹوکانڈریا سائٹوپلازم پسل کی دن نے چی سونا انزائم چی کم دے آگا ریاکشن کئی چی اسن لکم باہر دے آگی تولی شی ایکسٹرا سیلولر لکا سٹمک ہو رہی صحیح دا سی دا ایکسٹرا سیلولر چی کم دے انزائم دی صحیح دا نو زمان ٹاپک چی کم دے نن سو کریکٹرسٹک آپ انزائم چی دے انزائم کریکٹرسٹک سدی دې سره سره چې کوم دی موږ تاسو یو میسج هم درکوم چې د بل لپاره چې کوم دی وړه وړه خوشحالي چې کوم دی هغه څه کوئ هغه فایده کوئ دې سره بستاسو باډي ته چې کوم دی هغه سکون رسي لکه مختلف قسم نور کسان چې کوم دی هغه ته وړه وړه
خوشحالي ورکو نو دې سره چې کوم دی تاسو ته به یو ریئل هیپینس چې کوم دی خوشحالي چې کوم دی هغه به هم ملاویږي. کوشش کو چې نور انسانانو ته چې کوم دی هغو ته هم وړه وړه خوشحالي ورکړي. که د هر څه خوشحالي نو انشاءالله دې سره به ستاسو خوشحالي چې کوم دی هغه هم سیوا کیږي. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ او زموږ دا چینل چې کوم دی لایک کوي سبسکرایب کوي او که داسې کسان دي چې هغه مختلف قسم اکیڈمیز چې کوم دی هغه نشي جوین کولی هغوی ته څه مسایل دي مختلف قسم فاینانشیل ایډ دي نو زموږ دا لیکچر چې کوم دی هغوی سره څه کوئ شیئر کوئ لایک کوئ صحیح ده. دغه شانتې موږ ستاسو کانسیپټ چې کوم دی هغه په پښتو کې کلیئر کوو داسې نور هم ډېر شي اردو کې دي انګلیش کې دي خو عام مطلب دا چې تاسو پوه شئ په خپل نالج کې چې کوم دی تاسو خوب ڈیپ لاٹ شی خپو شی کنسپٹ کلیئر شی اور ایگزام کی چکم دے پخپل پوائنٹ سے لے گئی جی سر سر چکم دے تاسو مارکس پم چکم دے ان شاء اللہ سیوا کی گی اور کوشش کو چی دا یو یو پوائنٹ نوٹ کوئی پخپل الفاظوں کی چکم دے انگلش کی لی گئی جی سر سر چکم دے تاسو سو نالج چکم دے اور رستورزا سیوا کی گی اور جان بھی پو کوئی جی سر سر چکم دے مونږ تاسو ته دا ووایو چې ډېر کسان داسې دي په نیم کې هغو رټي وي نو کوشش کوو چې رټي مو وای صحیح ده. Oh, no, thank you for watching. Jazakallah. Wassalam.